ورور دی وای چې ایز د هغه سړی نه قرض اغستی شم او د قرض لین دین وسره کولی شم چې کوم سړی معروفی په دې باندې چې د تجارت په حرامو باندې دی او په حرامه او په ناروا طریقې سره هغه مال ګټي. الجواب: نصیحت هغه دا دی چې څوک چې هم معروفی په دې باندې چې دی په حرامو طریقو سره مال ګټي او مال حرام دی، نو د هغه سره د معاملاتو نه ځان ساتل پکار دي. یو سړی د مشهور دی چې دا سودخور دی یا په نورو ناروا طریقو سره مال ګټي، نو نه ده پکار چې د هغه سره لین دین وساتلی شي. اگر که هغه لین دین د قرض وي، د دې نه ځان لرې ساتل پکار دي. او که چېرته دا سړی بعض مال حرام یو بعض حلالي، یعنی څه مال په حرامه طریقه ګټي، څه په حلال او په روا طریقه ګټي، او مال چې دی هغه مخلوط دی، پاک او پلیت دواړه پکې شته، نو دې ټیم کې د هغه سره لین دین د قرضو کولی شي، خو بیا هم بهتر دا دی چې پرېږدي. او مشهور حدیث ته امام ترمذی راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: دع ما یریبک الی ما لا یریبک. یو شی ته په شک کې اچي، یو خبره ته په شک کې اچي، هغه پرېږده او داسې کار کوه چې هغه ته په شک کې نه اچي. او حدیث کې راځي، متفق علیه حدیث ته: من اتق الشبهات فقد استبرأ لدینه وعرضه. او څوک چې د شبهاتو نه ځان لرې وساتي، نو د خپل دین او د عزت خیال وساتو. او دغه شان یو حدیث کې راځي، امام ترمذی راوړی دی: الاثم ما حاک فی نفسک. ګناه هغې ته وایي چې ستا په زړه کې تردد پیدا کړي، دا زړه دې پرې مطمئن نه وي. نو د داسې سړي سره په معاملاتو باندې سړی مطمئن نه وي، اگر که د هغه بعض مال حلال او بعض حرام وي. خو دا د هغه چا خبره ده چې څوک دیندار وي او د الله نه یریږي. کم سړی چې د الله نه یریږي، نو هغه دې خبرو ته ډېر سوچ کوي چې دا زه چې د چا سره دا معامله کوم، د ده لین دین څنګه دی، د چا خوراک چې کوم، د ده لین دین څنګه دی. بلکې نن سبا خو چې چا له دې دعوت ورکو یا چا له دعوت ورکو، د روټۍ دی ورماچي، که د لین دین مسله راله دی ورماچي، دې ته ګوري نه، نه ده تپوس کوي چې د دې سړي معاملات دي څنګه. خو پیسه پکار ده، روټۍ پکار ده، پروګرام پکار دی. دا د بعضو هغه طریقه ده او د ډېرو ده چې هغوی دغه خیال نه ساتي. کوم مثال کې 500 روپو ته ضرورت شو، د ده 500 روپۍ پکار دي، که هغه دی د سودخور نه دي او که هغه دی د هر چا نه دي، خو وایي چې زما 500 روپۍ پکار دي، ضرورت مې دی. کم سړی چې د الله نه یریږي، اگر دې خبرو ډېر خیال کوي او احتیاط کوي، د هغه چا سره د معاملاتو نه ځان لرې ساته. بلکل چې کم سړی یعنی په حرامو کې لګیا دی چورلټ، او یو هغه سړی دی چې حرام او حلال دواړه کوي، نو د ده نه هم ځان ساتل غوره دي د خپل دین د حفاظت لپاره. او دغه شان چې په زړه کې د ته شکونه پیدا نه شي، که ته ده سره معامله وکړې، هم زړه کې به دې زیر ازي دا خبره، که چېرته یو سړی دیندار وي، بیا ویم په زړه کې به دا خبره اوړي راوړي چې یاره دا معامله به صحیح او که نه به یې صحیح، دا مال به حلالي که حرام به، الله به بما رانیسي خو نه. نو د دې نښه دا ده چې یو سړی دا معامله پرېږدي، اگر که جایز ده. مؤمن چې دی، دی د شبهاتو نه ځان لرې ساتي. خلاصه دا ده، که چېرته معاملات د هغه ټول د حرام وي او تجارت د حرام وي، نو بیا خو د هغه سره د قرض لین دین نشي کولی. او که چېرته مال یې ګډوډي، څه حلال څه حرام، نو بیا ورسره معامله جایز ده، خو نه کول غوره دي.